د کابل کندهار لویه لار چې اوس مهال په اساسي ډول رغېدلې په دې وروستیو کې د یو شمېر ترافیکي پیښو شاهده وه. د میدان وردګ ولایت د ترافیکو مدیریت مسؤلین وایي د یادو پیښو د مخنیوي او د سرعت د کنټرول په موخه هره ورځ چک پاينټ ترسره کوي او له موټر چلوونکو غوښتنه کوي چې له پوره احتیاط څخه کار واخلي. موږ خو د سرک د سرعت د کنټرول چک پاینټونه امروزه د موږ چک پاینټ لرو په هغه کې مثال تقسیم کات په شکل باندې یو ورځ لیسنسو دی بل ورځ مثال د سرعت والی هغه مثال تاسو شاهدان وایي چې موږ یو اساسي آله د لپاره پیدا کړ د سرعت د کنټرول په خاطر باندې په هفته کې مثال 2 ورځې وخت د سرعت د کنټرول د مثال یو ورځ نغس د لیسنس بل ورځ د جوایسر دی او بل ورځ مثال نغس د تورو شیشو د بيزای لیکنو چې هغه موږ ته مکتوب راغلی دی دغه په رابطه باندې دی. په یادلار موټر چلوونکي د ترافیکو له دې اقداماتو خوښ دي او د ترافیکي پیښو یوازینی لامل یو طرفه سړک او د موټر چلوونکو بې احتیاطي یادوي او له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د برخې ته پاملرنه لا زیاته کړي. احتیاط خو مهم دی، موټروانانو لپاره احتیاط مهم دی ځکه چې احتیاط ښه شی دی. دا خو خلک یې په ازابیږي، خلک یې مړه کېږي او زرده کېږي او د 580 د موټروانانو ډېره خواهش چې احتیاط وکړي. هر موټروان هر ډریور مکلفیت لري چې په دغه لاره باندې احتیاط وکړي ځکه دا سرک ډېر تنګ ده، ډېر باید حوصله وکړي، له حوصلې کار واخلي او کومې ترافیکي پیښې چې سوي دي دغه باید دوباره نه ونه سي او پیښې ونه سي، باید کنټرول یې راوړل سي او له پولیسو ترافیکو نه مې دا خواسته چې باید دغه په کنټرول کې څوک چې بېجایه ګرځي بېجایه رفتار کوي باید دا په کنټرول کې سي. په ورته وخت کې موټر چلوونکي د ترافیکي پیښو د کموالي په موخه په لوړپوړو چارواکو غږ کوي چې د کابل غزني د 2 لاین سړک رغنیزې چارې چټکې کړي.